د خوست ملي راډیو تلویزیون قدرمن لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ښه پوهېږم خو نه پوهېږم خپرونه ده او د ګردي میز لپاره هم له ښاغلي رئیس صاحب سره لنډه مرکه په نظر کې نیولې ده. تاسو یې لیدو او اورېدو ته پام راګرځو دوستانو په دې هیله چې زموږ سره به تر پایه پورې پاتې کېږئ. رئیس صاحب چې دی نوی په خپله دنده باندې ګمارل شوی دی، د ده نه به پوښتنې کوو چې دی د خپل ریاست په مورد کوم نوي پلانونه په لاره کې لري، په اصطلاح په مخ کې لري، څه کارونه به ترسره کوي څو په خپل ریاست کې اړوند کارونه ښه پر مخ لاړ شي. رئیس صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایو، په خیر راغلی په خپرونه کې. مننه، تشکر کوم د خوست ملي راډیو تلویزیون د لارې ټولو خوستمېشتو وروڼو ته نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم او د کوچني اختر مبارکي ورته وایم. ښه، قربان دې شم رئیس صاحب. تاسو به کوم پلانونه پلي کوئ تر څو په خپله اړونده په اصطلاح اداره کې خلکو ته خدمت وکړئ او هغه کارونه ترسره کړئ چې د خلکو د منلو وړ وي؟ مننه کوم دا چې ما نوی په دنده باندې پیل کړی دی. تر اوسه ماته معلومات نه کېږي چې کوم کارونه ښه په مخ لاړ دي، کوم پاتې دي. رئیس صاحب یو مېلمه در راغی دی خیر سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر جوړی طبیعت خدا ژوند خدا زندگی خدا. ډېر راباندې ګران درمان یې راباندې شو. مننه کوم پرېږده که نه. السلام علیکم رئیس جوړې ښې تکړه ښه جوړې چې ژوندی دې وینم. مبارک دې شه، د عادل شرکي دې مبارک شه. الله چې ډېر خوند دې وکړو، ډېر خوند دې وکړو. دا لونګۍ مې راوړې ده په دې تحفه کې د نوي ریاست ته چې ته راغلی. دې ته ضرورت نشته. نه ولې نشته، ولې نه، ولې نه. دا اوهو مبارک مبارک، ډېر خوند دې. کښېنئ کښېنئ کښېنئ. مننه رئیس محترم. ښه جوړې ژوند دې ښه دی، ښه جوړې. تشکر. دا د نوي دندې او د نوي چوکۍ مبارکي ډېره ډېره درته وایم. خدای دې وکړي چې ته ښه بختور شې دلته. خوشحاله اوسې. ما خو تر اوسه پورې څه نه دي کړي. پلان کې لرم چې خیري خوستمېشتو وروڼو ته چې څه مې د لاسه کېږي وایي کوم. تشکر، مننه کوم چې تاسو دومره ونازولم. ما ته هم د دومره عزت راکړه چې لنګۍ مې راوړې. خبریال صاحب ډېر پښتانه خلک دي. بس خدای دې ژوندي. دا لونګۍ دې تا حق و، ځکه مې راوړم ما وایي چې زه دلته لونګۍ ور په سر کړم چې دلته دا نوي کار باندې دی پیل کوي. نو بس دا لونګۍ به یې په سر وي. دا یو مبارکي دی، یو عزت ما ورته ورکړم. ډېر خوند در سره کوي. دا نن سبا یو معمول ګرځېدلی دی په اصطلاح که نه. مننه کوم. دی تاسو ته باید ځان هم معرفي کړي چې دی څوک دی. بس خو که ځان معرفي کړي ښه خبره یې ومې نه پېژنده، بښنه غواړم. رئیس صاحب زه د یوې انجیو سره کار کوم. ما وایي چې ستا ورشه درته وایو دته یو مبارکي هم ورکړه او آینده کې بیا کوم کار مات شي باد شي بیا ما وایي چې د سره به خامخا کار. مننه په ما چې کوم کار کېږي تاسو ته حاضر یم. د کار دپاره راغلی. تشکر، مننه کوم. نوره مېلمانه به م راځي. خبریال صاحب تاسو نه ډېره مننه کوم چې راغلي. نو اجازه درکول ته نوره مېلمانه م ناست دي، هلته لږ انتظار وکړئ. زه هم درځم. ښه په راتلونکي بیا سره ګورو. ځینې داسې قراردادونه به وي. خامخا سره ګورو. په مخه وکړه، په مخه. سلام علیکم. په مخه وکړه، په مخه وکړه. مننه. ښه رئیس صاحب، په هر صورت خدای دې وکړي چې تاسو ناراحته نه شئ. په هر صورت ما ورته خپلې پوښتنې ته راځو. تاسو ما پوښتنه کړې وه او تاسو په ځواب باندې بوخت وئ. نو هیله ده چې ما خبریال صاحب ما خبره همدا کوله چې ځکه خیر وي د خوست دپاره به زه کار کوم. خوست زموږ ټول یو افغانستان دی، که هغه هر ولایت وي، که خوست وي، که ننګرهار وي او که کندهار وي او که کندوز وي، ټول یو افغانستان دی. موږ تاسو پښتانه یو. بیا زه د خلکو نه مننه کوم چې نن یې ما ته دومره عزت راکړه. تقریبا 150 لنګۍ مې نور هم کېښودلې. زه اوس په جامو کې نه ځایږم چې هر مشر راځي، هر رئیس راځي، هر مامور راځي، بس لنګۍ دې راوړي. زه ډېر خوشحاله یم. وارئ صاحب مېلمه دی، مېلمه مېلمانه را روان دي.
ګلانو ته ضرورت نشته. ورشه نو السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا ګوډه دا کېده له خیر سره شي دا وطن کې ښکلی شي. باسه باسه ما ته پرېږده نو جوړې ته بیا خوشحاله اوسئ. ما ته پرېږده چې رئیس صاحب ته غېږه ورکړم. نوی رئیس راغلی دی که نه رئیس محترمه جوړ ته کړه په خیر طبیعتونه ښه دي ښه دي په خیر بچی دا ګل او تمیز باندې کېده خیر سره کېنئ رئیس صاحب تاسو کېنئ رئیس صاحب تاسو مېلمایل کېنئ که نه تشکر مننه تشکر. رئیس صاحب څنګه یې ښه جوړې طبیعتونه هم ښه دي او له خیر سره بس مبارکي درته وایم له خیر سره چې دلته راغلی نوی په وظیفه دی پیل وکړو بچیه هغه لونګۍ دې څه کړه وایم چې لونګۍ راواخله رئیس صاحب ته ځم مبارکي وایم پلاره لونګۍ دغه ده لنګۍ ته ضرورت نشته. پاتې څوک یې راسره ونیوي رئیس صاحب ما خو دغه وایم څاروي مې راوستل چې تالته دلته حلال کړم او انډیوالان یې وخوري له خیر سره یوه لونګۍ ما هم راوړه له خیر سره ما ویل چې داسې نه وي چې فرق ورته ښکاره شو او له خیر سره رئیس صاحب خو خدای دې عمر راته وښکه نو بس دغه ده له خیر سره رئیس صاحب حوصله ختمه نه شي دې ته هېڅ ضرورت نشته. ډېره مننه کوو چې ته راغلی له خیر سره او زمونږ وطن ته دلته خدمت کوي له خیر سره مونږ ستا ورونه یو او له خیر سره په یو وطن په یو کښتۍ کې سره سپاره یو نو دا خدمتونه به سره کوو رئیس صاحب. مننه کوم. تشکر مننه تشکر تشکر کې نه ورونو ما مخکې دا خبره کوله چې تر اوسه ما څه نه دي کړي نو لنګۍ خو که خیر وي بیا مننه کوم د تاسو نه چې دومره قدر راکوئ. باید لنګۍ په هغه وخت کې یو چا ته ورکړل شي چې هغې کار وکتل شي. ما تر اوسه څه نه دي کړي انشاءالله په نظر کې لرم چې څه کارونه تاسو ته وکړم. رئیس صاحب داسې خبره ده که نه چې کارونه خو به کېږي له خیر سره بله دا خبره ده چې دا زمونږ دستور دی چې څوک نوی راشي لونګۍ وروړي او عزت قدر ورکړي. صاحب تا ونه پېژندم زه یو قومي مشر یم ډېر نفر دی ما سره شته که کوم ځای کې داسې ضرورتونه شول وخت راځي وایم چې کله کله به داسې وخت راشي د وټونو مسله به وي ډېره مننه تشکر. صاحب د اشر مسله به وي مننه خامخا چېرته د باډیګارډانو ته ضرورت شو نو د ما سره بیا حوصله کولی درته وایم به که خیر وي تاسو زموږ دا مشران یې چې ستاسو که خیر وي هره خبره د جرګو د لارې حل کوئ. مننه کوم تاسو زموږ سر سترګې خو دا چې باید زه به راغلی وای تاسو ته کور په کور ګرځېدلی وای خو دا چې نن سبا دومره مېلمانه راځي نشم کولی چې تاسو ته هر یو ته کور ته درشم. بیا مننه کوم مېلمانه به خبریال صاحب چای به تاسو څنګه حاجي صاحب که خفه کېږئ نه تاسو هلته کښېنئ بیا درځي د رئیس صاحب هم سایده بس نو بس د رئیس صاحب دیدن مې له خیر سره په زړه کې وم او دیدن یې وکړم دیدن زه فقط یو څه خبرې ورسره کوم بیا به راځم ورته نه وایي کنه چې دا مامور رئیس صاحب دا زما بادشاهی دی په یو اداره کې مامور دی وایم چې دا رئیس صاحب ستا په وظیفو کې کامیابي درته غواړم او بیا به هم سره تشکر ډېر خوشحاله شو رئیس صاحب مبارکي وایي مننه تشکر. د خدای په امان. رئیس صاحب کښېنئ نو بس ډب کې راځي کله کله نو نه دا بس د خلکو مینه ده. ما خو مخکې دا څو خبرې څو وارې تکرار کړه چې ما تر اوسه څه نه دي کړي چې د ریاست ته راغلی یم نو زه پلانونه لرم چې هغه کارونه چې نه دي شوي باید زه یې وکړم هڅه کوم. خو دلته ځینې خلک راځي څوک وایي چې مامور یم څوک وایي چې مشر یم څوک څه وایي د دې په خبرو باندې زه مکمل پوه نه شوم. رئیس صاحب که زه درته ووایم دا خبره ښه کار هم نه دی چې زه یې تاسو ته وایم خو په هر صورت ځکه زه په اصطلاح یو خبریال یم په دې کې ځینې داسې کسان هم شته چې هغوی واقعیت کې په صداقت کې راځي او تاسو ته لونګۍ درکوي د صداقت نه او ځینې بیا داسې خلک دي که نه چې هغوی راځي هغوی هدف دا نه وي چې تاسو ته لونګۍ په سر کړي هغوی په څنګ کې یو څه په اصطلاح غوښتنې لري په راتلونکي کې بیا تاسو ته پرچې مخکې کوي چې بس دا شی به مونږ ته وکړي دا شی به دا کار به راته وکړي دا کار به راته وکړي دلته به داسې کار ترې واخلو دا کار به ترې واخلو په اصطلاح د ځینو نه خو بیخي د چمچو په ځای کوشغې جوړې شوي دي. مننه کوم خبریال صاحب دا چې د دوی مینه ده دوی ما ته دومره عزت راکوي
خو ما د خلکو ته یو پیغام دا دی چې ورونو لنګۍ ما ته په هغه وخت کې راوړئ چې زه تاسو ته کار وکړم. تر اوسه ما سم کار پیل کړی نه دی، نو د لنګۍ به اوس کې خیري ضرورت نه وي. هغه وخت چې ما کله کار وکړ نو تاسو کولی شئ چې ما ته ګل هم راوړئ، لنګۍ هم راوړئ. نو که خیري اوس تاسو هم تکلیف مه کوئ، ما هم که خیري خپل کار ته لټکي چې پرېښودل شم ښه به وي. ډېره زیاته مننه رئیس صاحب دا چې ما ورته غوښتل چې یو څه تشریحات خلکو ته ورکړو، خو دا چې دا د لنګۍ وراب کې راغلل منځ ته او زمونږ د خپرونې وخت هم مخ په ختمېدو دی. بیا به انشاءالله ستاسو سره خبرې اترې کوو، ستاسو د اړوندو کارونو په اړه به ستاسو نظریات هم اخلو او خلکو ته به وړاندې کوو. د اوس لپاره ستاسو نه ډېره زیاته مننه کوو دوستانو. زمونږ میز همدومره و، تاسو په ډېر مهربان خدای سپارو.